السلام عليكم ملګرو، څنګه لې؟ خیر دی، امید دی تاسو ټول بخیر. دا وخت زه په ټریډ ټاون پارک یم. نن اتوار ورځ ده او موسم ډېر زیات یخ دی. خو خبره دا ده چې نن باران نشته، نو خلک واک ډېر زیات راوته دی او دا واک انجوی کوي. نو ما وی چې یاره د خپل ملګرو سره یو ځای واک وکم او دا ښه مناظر ورته وښیم چې یاره دو ته هم د ټلي دا ټاون پارک دا ښه منظرونه وښیم. نو ډېر خوند کوي، یقین وکړي واک او ډېر زیات انجوی کوم. نو انشاءالله ستاسو هم دا پارک خوښ شي او امید ده چې تاسو خپل صحت خیال ساتئ.